Abadi Banu Begum. د ابدی بانو بیگم په حقله اغله صفی حلیم داسې کښلی دي. د هندوستان د دوو عالمانو مولانا محمد علی جوهر او مولانا شوکت علی مور او د عبدالعلي خان یوسفزي میرمن وه. د هند د خپلواکۍ غورځنګ دوه ورونو محمد علی جوهر او شوکت علی مور په تاریخ کې د بی اما په نوم شهرت لري. ابدی بانو په کال 1855 کې په روهیله ریاست رامپور کې وزیږېده. د دې پلار شیخ مظفر په نجیب آباد کې د پوځ په سپاره دسته کې شامل و. په 1855 کې د انګریز خلاف د پوځ په پاسون کې شیخ مظفر خپله میرمن د ابادی بانو او زوی رشید بیرته رامپور ته واستول. په خپله د باغیانو په ډله کې وجنګېدو او په ټپي حالت کې له نجیب آباد وتښتېدو. دې سموده د انګریز پوځ نه په غار کې پروت و او بیا په مړ ژوندي حالت کې رامپور ته یې ځان ورسوه. شیخ مظفر ډېره موده په خپل کور کې پټ اوسېدو، ځکه د انګریز باغي ته پناه ورکول جرم و. د آبادی بیګم د ټبر په سوونو خلک انګریزانو غرغره کړل. دا هغه وخت ماشومه وه، خو د انګریز په ضد نفرت ورته په میراث کې پاتې شو. په ځوانۍ کې آبادی بانو عبدالعلي خان یوسفزي ته ورواده شوه چې رامپور د نواب ملازم و. دی د کولرا په ناروغۍ مړ شو. نو آبادی بانو د 10 کالو او د 6 اولادونو کونډه مور شوه. هغې په خپله د ښوونځي مخ نه و لیدلی او په کور کې دینی تعلیم کړی و، خو د بچو لپاره یې ورته د انګریزانو سکول غوره کړو چې لګښت یې ډېر و. هغې خسرګانۍ ته د مرستې وویل، نو لور یې مخالفت کوو چې د انګریز سکول په سبق به د ده زمن کافران شي. آبادی بانو دا خبره نه منله او د خپل ګاونډي د یو خدمتګارې په لاس خپل کالي د سراف سره ګاڼه کړل او زمن ته یې د بریلي په یو سکول کې داخل کړل. لیور یې خبر شو، نو ګاڼه یې د زرګر نه خلاصه کړه او د ماشومانو د تعلیم لپاره یې ورسره لاس وکړو. د آبادی بانو ژوند ساده او بچو ته معمولی جامع او ډوډۍ ورکول، ورسره د اولاد دینی زده کړو ته هم پام وکړو. او مولانا شوکت علي الیګره او محمد علي اکسفورډ کې لوړې زده کړې ترسره کړې. محمد علي جوهر یو تکړه مقرر چې د دغه استعداد د هغه د مور لوی لاس و. د 20مې پېړۍ د سر نه دواړو ورونه چې علي برادران په لقب مشهور و، د انګریز سیاست د مقابلې لپاره میدان ته ورو دنګل. د رامپور نواب حامد علي خان په دواړو بندیز ولګو چې ریاست ته به نه شی ورتلی. په 1918 کال کښې د ترکی عثماني خلافت په پلاوی علي برادران د هند نورو مسلمانانو سره یو تحریک کې ورګډ شول. د دې مشران ونیول شو چې د آبادی زمن هم پکښې و. آبادی بانو برکا په سر د لاهور یوه جلسه کې د خلافت تحریک په اړه تقریر وکړو. په کور کې به ماشومانو ورته بی اما ویل، نو په جلسو کې هم ورته د بی اما نوم اخیستل کېدو. محمد ما ګاندي ورته ډاډ ورکړو چې ښځې باید سیاست کې ګډون وکړي. هغه وخت د دې په اړه یوه ناره مشهوره شوه چې بولی اما محمد علی کی جان بیٹا خلافت پہ دے دو. جوهر شاوخوا سلور کالا په جیل کې وو او د یو زندان نه بل ته وړل کېدو. په 1921 کې هغه په کراچۍ کې 2 کالو په بند محکوم شو. هغه وخت د ده لور امنه ناروغه او د ژوند هیله یې نه وه پاتې. داسې اوازه شوه چې ممکن محمد علي د لور لیدو لپاره انګریز نه بخښنه وغواړي، خو بی اما د هغه سره ملاقات ته ورغله. نو ویې ویل، زما په لاسونو کې اوس هم دومره زور شته چې که انګریز ته دې سر ټیټ کړو نو مری به ورته خفه کړم. آبادی بانو د 70 کالو په عمر کې د هند لرو بر کې خپلواکۍ د مبارزې په توګه جلسو کې ګډون لپاره ورتله. دا زړوره میرمن په
دولسم نومبر 1924 کې وفات شوه او خپل ابایي ټاټوبي رامپور کښې خاورو ته وسپارل شوه. روخې خاط یاد تل پاتې.